نازنینا صلح غواړو ګلوري نا صلح غواړو تر ګلاب او نرګس هم حسینا صلح غواړو نازنینا صلح غواړو ګلوري نا صلح غواړو تر ګلاب او نرګس هم حسینا صلح غواړو نن درځړو په امان کوټ کلی کې د جوړلې دښمنۍ د صابر شاه بچا او د راویل خان غور په ډاکټر په کوششونو په دوستۍ کې بدل شو. دا دښمنۍ د مولانا کاری نعیم الحق صاحب طیب الله او د پری کتویم نور الاسلام ول د غلام خان ترمن جواب ډیرو غلا ایسی چوتانه فرمولی سبحان الله جدون او د علاقې عوام راغلی. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله العظيم والزمان الله رب العزت فقبل كلام مجيد کی فرمائی انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم کہ بے شک دا تمام مؤمنان و مسلمانان چی کم دی ودا فقبل ما بین کی رونا دی فاصلحوا بين اخويكم وتاسو درونو په مابین کې روغ او صلح کوي بل ځکه الله رب العزت فرمایي والصلح خير دا صلح چې کومه دا به تر دا غوړه ده دا د وجه نه محترم چې د کوم مؤمنانو مسلمانانو په مابین کې د دوه خبرو په سر باندې څه خبره راځي او دا یو بل سره نارو پیار راځي نو فوراً دا اغیر پا صلح کی پاسی دل پکار دی او اغیر و غوالکول پکار دی ولی چه اللہ رب العزت منگا و تاس تا فرمائی دی چه ان شیطان لکم عدو مبین دا شیطان ساس و دفاری او خکار دشمن دی او دی شیطان دا ویلیم دی چه لأقعدن الى صراطک المستقیم خواب خواد بتاس تا کینم پا برابر لارا دی چه کم دا اللہ رب العزت حق لار در دی و فاغی که منتا مخی تناسی او بیا ور پسې پرمای دا شیطان په خپل دی وی چې زبا کنه د فی طرف نه راځم او کله به د ګس طرف نه راځم او کله به د مخ نه راځم او کله به د شان نه راځم خو دا خبره به تاسو ته زل ویوما معمولی خبره به یو هغه چې کم دی لویږي دا هغه نه بیا پورا مسله جوړه شي لکه یو واقعه مشهوره ده عامو خلکو تم دا هغه واقعه علم دی چې دا شیطان دے زن لا ماخان دا تخت پا دے سمندر با دے اغوالی او دا خپل ما تخت ورد دے تپوس کی چی کم دا دا کشاران دے او ما تخت دے آغین دے تپوس کی او معلومات کی او کاروزاری او دے او دے دا یو یو نا تپوس کی چی تارن سکار کلی دے او دا بل نا تپوس کی تا سکار کلی دے او دا خپل کاروزاری او دے چی مانن دا کار کلی دے او دے پا آغا طولو بان دے آغی تاو چی خا کارم کلی دے لیکن آخر اکی او کس راشی شیطان چی کم راشی آغا بودی پخپا باندے او دته دې خپل کار گزاري وره چې زما په نور څه کار چې کوم نه په واس کې نو په من ګډه دا او زړه له مودې او دوه کسو په مابین کې چې کوم نه ما بغض او عداوت پیدا کړو دشمنی می پیدا کړه او غي سره ما چې کوم نه یو بل سره دشمنی ولا پیدا کړه هغه په خپل مابین کې په یو بل باندې راون ختل جنگ جګړه شو او دا شیطان دلته چې کوم نه په شابه باندې ډب ورکی او شاباسي ولا ورکی چې تا ټول نو به تر کار کړی نو محترم هم او تاسو ډېر شکریا تاسو چې هغه دلته کې دا اخیسته مې خپل نوم ته جوړ کړو هغه کې د کاري صاحب دی او بیا د لایک دی نو د اسلام وایي دي په دې شکریا دا کوم چې دې جرګې له اختیار ورکړو او خپلو کې دا اخیسته مې خپل نوم ته جوړ کړو د دې نه مخکې اوس وکیه وروغه وه په میرالي کې داری کې موږ شرکت وکړو ډاکټر صاحب چې څنګه وو چې نن سبا دا پولیو یا د ویکسین له امله کې دي نو په دې ورځ کې موږ یو ځای دی دا ټول ډېر کار کار په جوړ کې موږ د علاقې د امن لپاره دې موږ خپل کوشش دا کوو چې کوم نقصان شوی دا لري عدالت په ستر کې باندې وو او دا هغه علاوه
کچری فرس کمون ته یوځه ښاری کې چاري کې مضبوط سرخون خرابي خطر نو خپل ټول کارونه مو پرې دوه موږ هغه موقع مناسبت سره خپل وزیري او دغه اساسي مو دي هغه مونږ یې کړو نو په دغه سلسله کې نن راغلي نو پاچا صاحب ډېر مشکور په دې باندې چې په دې کې هغه ډېر وکړو د پولیس کار خو د ملزم او د جرم د کمېدو سره دې ملزم سره منډه کړنه کول دي یو واټیان بله هم دلته کې داسې شته دی زه زما خپل ځانې خپل کوشش څوک نه دی چې زه داسې خلک لاړه اصل څوک ونه شي یاره ته هغه ځای ته پوچ ونه شي خو د هغې نه ښه خبره دا ده چې د کلي دا مشران دا موزیزین چې کوم دي چې دی راپاسي یو دارو به جوړ کړي چې نوره معاشره د خون خرابې نه بچ زه پر آخره کې د دواړو فریقینو ډېر شکریا ادا کوم چې دا دوی د مشرانو په دې خبره باندې نه وکړله او روغه جوړه یې دلته جوړه کړله بس اوس